سلام د خبرونو سرټکی د ستر محکمې لخوا د اساسي قانون د 29 ماده پر تفسیر د ولسی جرګې سخت نیوکه تر راتلونکي به ونې پورې د نویو کمشنرانو د غوره کېدو لپاره د افغان حکومت هلې ځلې او په مصر کې د یوې محکمې لخوا د پخواني ولسمشر محمد مرسي د اعدام سزا لغوه کېدل. نن سه شنبه د لړم 15مه او د نومبر 15مه نیټه ده. زه نورمال رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. ستر محکمې د اساسي قانون د 29 مادې د تفسیر چارې پیل کړي دي. د یادې محکمې مسؤلین وایي چې دغه کړنه د یوې کمیټې لخوا ترسره کیږي. په ورته وخت کې د ولسي جرګې پلاوی وایي د اساسي قانون د تفسیر د ستر محکمې واک نه دی او نه ښایي چې حکومت په دې برخه کې لاسوهنه وکړي. حکومت پرون ستر محکمې ته د یو لیک پاستولو سره له دوی غوښتنه کړې چې د اساسي قانون 29 ماده د وزیرانو د استیضا په اړه تفسیر کړي. ولسمشر د کابینې په ناسته کې سلب اعتماد شوي وزیرانو ته هم امر کړی چې خپل کار ته دوام ورکړي. ویل کیږي سترې محکمې هم د دې مادې د تفسیر په خاطر یوه کمیټې ته دنده ورکړې ده. موضوع راجع شده به یک تدقیق مطالعات ما گروپ همیچه کار میکنن هنوز معلوم نیست. خود ولسی جرګې لومړی مرستیال وایي چې د اساسي قانون تفسیر د سترې محکمې کار نه دی. ستره محکمو موضوع ما تاسو ته مخکې وویل چې هغه د قانون د تفسیر مرجع نه ده، که حکومت ځان غولوي هغه بېله خبره. بلخوا اجرایي رئیس وایي چې د اساسي قانون تفسیر به د اجرایه او مقننه قوې ترمنځ د ستونزو لامل نه شي. بس در کشمکش میان حکومت و پارلمان نه، بلکې به خاطر تحقق امو هدفی که پارلمان نور ولسی جرگ افغانستان عنوان کرده. خو حقوق پوهان وای دا اساسی قانون لیو سلو دو بشتم ماده پرتا پا اساسی قانون کستر محکمه تا دا بری ماده دا تفسیر دا حق ورکره نده مشخص شوی. از ندید قانون اساسی نظریه تفسیری خواستن از سر محکمه در مورد استیضاح وزرا هم متاسفانه روشن نیست و حداقل یک رایش بسته است. د اساسي قانون په 128مه ماده کې راغلی دي ستره محکمه یوازې د حکومت او یا د محکمو د غوښتنې پر اساس له اساسي قانون سره د قوانینو تقنینی فرمانونو بین الدول معاهدو او بین المللي مساقونو مطابقت څیړي او په باره کې وړ قرار صادروي. ستره محکمه د اساسي قانون د قوانینو او د تقنینی فرمانونو د تفسیر واک لري. ویل کیږي د وو وزیرانو په اړه د دوی په نشتون کې پریکړه شوې چې دې کار د ولسمشر دوهم مرستیال هم په غوسه کړی دی. تر جایی که ما اطلاع دارم که در اسناد تقنینی ما بر نخوردیم، نه در قوانین اساسی یا قوانین دیگه یا اصول وظایف داخلی ولسی جرگه که استیضاح به صورت غیابی صورت بگیره. خوله دې سره سره حکومت له ولسی جرګې غوښتنه کړې و څو نور د استهزاء چار ودروي. خو ولسی جرګې نه یوازې داسې نه دي کړې، بلکې په غیابي ډول د وزیرانو د استهزاء لړۍ جاري ساتلې. ولسی جرګې نن د مخابراتو او ټکنالوژۍ وزیر سالبه صلاحیت کړ. خو د کرنې، برښنا او له نشه یي توکو سره د مبارزې وزیران بریالي شول څو د ولسی جرګې د باور رایه خپله کړي. د ولسی جرګې نننۍ ناسته هم د وزیرانو په استهزاء پیل شوه او په پایله کې د کرنې وزیر اسدالله ضمیر 131 تایید، 28 رد، 4 باطلې، 4 سپینې رایې خپلې کړې او په خپل ځای پاتې شو. د اوبو او برېښنا وزیر علي احمد عثماني 115 تایید، 6 رد، 3 باطلې او 3 سپینې رایې خپلې کړې او دی هم پر خپل ځای پاتې شو. خو له نشه یي توکو سره د مبارزې وزیر سلامت عظیمي 1 تایید، 114 رد، 6 باطلې، 8 سپینې رایې خپلې کړې او پرې شوی باور ترې واخیستل شو. همدارنګه د مخابراتو وزیر عبدالرزاق واحدي بیا 140 رد، 2 باطلې او 2 سپینې رایې خپلې کړې او نشوای کولای چې د استازو باور خپل کړي.
پمده اساس در رئیس سیب جمهور نغوارو چه زر تر زر وزیر در مخابراتو ولسی جرگیتا معرفی کردی. بلخوا دا ولسی جرگی چه نخیر بیا دا اساسی قانون دا دو نویم ماده تفسیر پا علا دا ستر محکمه کار غندی. مشت ستر محکمه باید تا پیسلا را کی. چه موجوده حکومت قانونی دی که غیر قانونی دی، اجرایه ریاست قانونی دی که غیر قانونی دی. دوی وای چې ستره محکمه د اساسي قانون د تفسیر حق نه لري. اول ورځ باندې درې دانې ورځې سایبان راغله، په دوه نورو ورځو باندې رانغله. اوس په دې کې بیا څه رقم تفکیک صورت مومي؟ او ما په نظر کاش حکومت داسې یو غوښتنه هم له ستره محکمې نه وکړي چې د اساسي قانون ماده ده چې وکیلان حق د استیضا لري او حکومت وزیران ته وایي چې مځئ، دا سوال دی وکړي چې په خپل ځان اساسي قانون ماده تطبیق کړي که نه ده تطبیق کړي. جانب حکومت این قضیه را به یک کشمکش سیاسی میان قواها تبدیل نسازد. افراد و شخصیت های دیگری که انشاءالله محکمه افغانستان نیز چنین حکم خواهد کرد، برای احراز این کرسی ها به بولسی جرگ جای رای اعتماد معرفی باشند. دا په داسې حال کې ده چې د کابینې 14 وزیران ولسی جرګې استعضا کړي او حکومت بیا د سلب اعتماد شویو وزیرانو د کار پر دوام ټینګار کړی دی. او باید یادونه وشي چې سبا ته به د اقتصاد وزیر، د عامې روغتیا وزیر او د کډوالو چارو وزیر ته استازي صندوقان کیږدي. د لوړپوړو حکومتي چارواکو ترمنځ لانجه د ولسمشرۍ ماڼۍ او ولسي جرګې ترمنځ د تقابل اصلي لامل بلل کیږي. د مشانو جرګې او شمېر غړي وایي تر هغه چې د حکومتي مشانو ترمنځ شته لانجې حل نه شي، نو د حکومت او ولسي جرګې ترمنځ تقابل به په خپل ځای وي. د ولسی جرګې ورک ترمنځ ټکر د مشرانو جرګې د بحث وړ موضوع وه. اندېښنه دا ده که چېرته وضعیت همداسې دوام وکړي، هیواد به له ناورین سره مخ شي. وضعیت استراتیژیک و جنگی ما در چه حالت است؟ همین از این بدبختی ها دامنگیر مملکت ما هست و اگر یک بحران دیگه هم در سر از این اضافه میشه، بنان کمرشکن میباشه بر مردم افغانستان. د مشرانو جرګې رئیس هم دا ټکر د هیواد په ګټه نه بولي او وایي په دې اړه باید د مشرانو جرګې یو پلاوی وټاکل شي. د ولسي جرګې او د حکومت مجموع کې د پارلمان چې ملي شورا ده، د ملي شورا په خیر نه بولم، بالخصوص د ولسي جرګې او بیا د افغانستان د خلکو په خیر. نو زما غوښتنه د مجلس نه بدای چې په دې رابطه د منځګړتوب لار غوره. ویل کیږي د دې ستونزو لامل د حکومت د مشرانو ترمنځ ستونزې دي او تر هغه چې دا لړۍ روانه وي شونې د ستونزې هم همداسې دوام وکړي. دا پخپله د حکومت غوښتنه وه، هغه غوښتنه چې حکومت ته کړی اوس حکومت باید په ملي شورا نیوکه ونه کړي. د دې په څنګ باندې دوی پخپله هغه مشکلات چې دوی پخپله لري هغوی ته باید توجه وکړي، لکه په دوه کاله کې یوازې د شهر د کابل شورا موږ سرپرست دم هغه تغدرې کسانو ګیر کړی چې څوپره دا مشکل حل شوي نه وي. رئیس صاحب د ولسي جرګې او د دولت منځګړیتوب دا بې نتیجې دی. ته فکر وکړه چې اوس دغه د کابینې او د هغه فیصله هغه ته لاړه شه سترې محکمې ته والله بله که ستره محکمه حل کړي او که حل کوي د دولت په نامه به حل کوي. خلک هم وایي چې دا ستونزې ورته د منلو وړ نه دي او زیاتوي که دا لړۍ دوام وکړي پر حکومت او ملي شورا به د دوی باور کم شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د بودجې د لګښت په تړاو خبر نه لري. د ملي یووالي حکومت مشران د دې خبرې پاکولو سره وایي ولسي جرګه باید د وزیرانو استیضا د وزارتخونو بشري ځواک او امکاناتو ته په کتو سره وڅېړي. په همدې لړ کې د ولسمشر لومړی مرستیال د ولسي جرګې غړو دغه کړنه د پوښتنې وړ بولي. د وزیرانو د استیضا چاره د خلکو او حکومت له غبرګون سره مخ شوی دی. ان تر دې چې حکومت وایي د استازو دا کار د حکومت د بدنۍ د فلج کېدو لامل کیږي او ولسمشر اوس له استازو غوښتنه کړې چې د دولتي ادارو ظرفیت او امکاناتو ته په کتو سره باید پریکړه وکړي. اجرایه رئیس بیا وایي په ځینو مواردو کې استازي د دولتي بودیجې له لګښت څخه نه دي خبر. اونا اصلا یک تعدادی که در جریان یعنی پروسه بودیجه و مصرف بودیجه نبودن فکر کردند که شاید که هیچ کاری در حکومت صورت نمیگیره. او تاکید ما امروز هم داریم. د ولسمشر لومړی مرستیال هم ویلی دی استازی دی په دې اړه وضاحت ورکړي او دا باید روښانه کړي چې دا کار سیاسي دی او که د روڼتیا په خاطر. و تا جایی که ما از افکار عمومی هم اطلاع داریم
مواردی است که جدا سوال برانگیزه و باید این موارد دقت شود و برای هر یک از اینا هم حکومت و هم شورای ملی افغانستان مخصوصاً ولسی جرگه یک جواب قناعت بخش باید ارائه کنه. خدا ولسی جرگه رئیس بیا ورکول شوی اندون ردوی جز قوه ثلاثه ما حکومت حمایت میکنیم، قطعاً به این گونه تعبیر نشود که ما حکومت خدای نخواسته تضعیف میسازیم. دا اجرای و مقننه قوا و ترمنز داړ و دوړ په داسې حال کې رامنځته شوی دی چې اوس استازو د کابینې څو تنه وزیران سلب اعتماد کړي دي. د ملګرو ملتونو په تور نوملړ کې د طالبانو د مشر ملا هبت الله اخندزاده نوم ته د ځای ورکړه کولی شي د یاد ډلې د کمزورتیا لامل شي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي له ملګرو ملتونو غواړي چې له ځنډ پرته دی د نوموړي نوم ته په تور نوملړ کې ځای ورکړي. د ملا اختر محمد منصور تر وژل کېدو وروسته هیبت الله د طالبانو مشر شو. ولس مشر غنی وسوس له ملګرو ملتونو غوښتنه کړې څو د نوموړي نوم په تور لیست کې شامل کړي چې په اړه یې غبرګونونه داسې دي. اینا از سفرها میمونن، از جلساتی که به حساب حضوری از یا به شکل مسئول باید در اوج پذیرایی شود، ای از این چانس ها میمونن و خلاصه ای که رهبر یکی از شبکه های توریستی است. ویل کېږي یوازې په تور لیست کې نوم راوستل بسنه نه کوي، بلکې د دې ډلې د له منځه وړو په خاطر باید نړۍ له افغانستان سره مرسته وکړي. طالبا امروز یک فکر است، یک مفکوری است که توسط غرب پرورش داده شده، توسط پاکستان حمایت شده، توسط دولت و وحشت ملی برای انداخته میشه و هر روز مردم ما کشتار رو میبینیم که انتحار و انفجار میکنه و مردم ما جان عزیز خود از دست میده. اگر آقای رئیس جمهور اقدر دلسوز به مردم افغانستان است، پس چرا نام گلبدین از لست سیاه پس میکنه که هیبت الله رو باز به جایش مندازه؟ اگه چامند منفی تاثیر که چی اوغوی دیده موضوعات نداره که اوغوی طول یو شعار دی یو جنگ دی. زه فکر کوم د تور لستونه خو خبره داده چې موږ انعطاف خواته لاړ سو، هغه کار وکړو چې د ملک په خیر بند وسي. ولس مشر له ملګرو ملتونو دا غوښتنه په داسې حال کې کړې ده چې سږ کال طالبانو د وحشت په خاطر خپلو بریدونو ته هم زور ورکړی. تراتون کی وی ونی پوره د ملي اول حکومت د مشانو لخوا د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمیشنرانو د غوړوي بهیر پات رسیدي. د اجرایه ریاست د وند برستیار وای شونې ده دغه کسان تر راتون کی وی ونی پوره معرفي شي، خو یو شمیر سیاسي فعالین له حکومت څخه غواړي چې د نوماند کمیشنرانو پر نوملړ د لسراکته نه وکړي. د ټاکنیزو کمیسیونونو د نویو کمیشنرانو په غوره کولو کې د روڼتیا خوندیتوب د ملي اوالي حکومت د مشرانو د جدي ژمنو ځنه شمېرل کېږي. ولسمشر او اجرایي رئیس پرون د ټاکنیزو کمیسیونونو د نوماندو کمیشنرانو څخه ازموینه واخیسته. په ازموینه کې ولسمشر د شایسته او په کارپوه ژمنو کسانو په غوره کولو ټینګار کړی دی. خلک په دې باور دي چې د حکومت لخوا د نوماندو کمیشنرانو په ترلاسه شوي نوملړ کې لاسوهنه شوې، خو حکومت د دې پروسې پر روڼتیا ټینګار کوي او د کمیشنرانو د غوراوي کمیټې چارې تر یوې راتلونکې اونۍ پورې پای ته رسوي. تا چند روز آینده قرار است که رهبران حکومت وحدت ملی 7 نفر را به کمیسیون مستقل انتخابات و 5 نفر را به کمیسیون سم شکایت گزینش کنه و بعد از این که کمیشنرا مشخص شد اونا کارشان شروع میکنن. خب پر ټاکنو څارون کې بنسټونه وایي په دغه نوملړ کې لاسوهنه شوي او حکومت باید نخبه او په کارپو کسان په ټاکنیزو کمیسیونونو کې وګماري. بزرگترین کار ای هست که رهبران حکومت وحدت ملی علل خصوص رئیس جمهور با درک از این که فرد اول کشور هست و مسئولیت تمام اتباع افغانستان به دوش داره، با درک این مسئله تصمیم می را بگیره و افرادی را برای کمیسیون های انتخاباتی جایگزین کنه و انتخاب کنه که اونها شایستگی از زیر داشته باشند و درایت از زیر داشته باشند که بتانن انتخابات پر از چالش افغانستان مدیریت کنه. لدې ټولو سره سره یو شمېر مدني بنسټونه او سیاسي فعالین له حکومت څخه غواړي څو د نوماندو کمیشنرانو د ترلاسه شوي نوملړ په اړه له سره کتنه وکړي. قرائن و شواهد نشان می دهد که افراد ضعیف قرار است در کمیسیون ها جاسازی شود توسط تیم خاص و این می تواند هم انتخابات آزاد منصفانه را زیر سوال قرار بدهد و هم بحث ثبات افغانستان و امنیت افغانستان در آینده با چالش روبرو می سازد. افرادی که در کمیسیون ها باید میآیند علایق و سلایق سیاسی خاصی که مبتنی بر گروه گرایی و اینا بوده باشند نداشته باشند. به خاطر از اینکه متاسفانه ما یک تجربه خیلی تلخ
از انتخابات گذشته داریم. په ټاکنو څارونکو بنسټونه همدارنګه خبرداری ورکوي که حکومت په سلیقوي ډول دغه کسان وګماري. د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو راتلونکې ټاکنې به د 1393 کال د ولسمشر ټاکنو څخه ډېرې خرابې او لانجمنې وي. د کابل د ولایتي شورا د اداري پلاوي ټاکنې د سیمه ییزو ارګانونو ادارې تر څارنې لاندې ترسره شوې. د سیمه ییزو ارګانونو ادارې مسؤلین وایي دغه ټاکنې د روڼتیا لپاره ترسره شوي. بلخوا نن عبدالرحمن هاشمي د کابل د ولایتي شورا د مشر سید نجیم فرید د مرستیال او نعماني هم د منشي په توګه غوره شول. د کابل ولایت شورا نن د دې شورا د رئیس او اداري پلاوي د ټاکنو شاهد و. د کابل والي په دې باور دی چې د دې شورا په راس کې د کارپو کسانو په غوره کېدو سره کولی شي د پلازمینې د اوسیدونکو شته ستونزې حل شي. نظر به قانون و امر جلالت ماب رئیس جمهور ارگانای محل انتخابات دایر میکنه. خلق په دې باور دی چې د ولایتي شورا غړي باید د خپلو وکیلانو ستونزو ته رسیدګي وکړي. ما مکلفیت به ای داریم که با نماینده با مردم خود در قره و قصبه در ولسوالی ها بریم و مشکلات چه جمع آوری و سلب صلاحیت اعضای شورای ولایتی مطابق احکام موضوعی که در قوانین است صورت میگیره. د کابل د ولایتي شورا د اداري پلاوي نمایندان هم د دولتي ادارو او ولایتي شورا ترمنځ د همغږۍ پر رامنځته کولو ټینګار کوي. هم جایګاهی کې یک وکیل شورای ولایتي داره در تمام ولایات، انشاءالله در کابل هم از اونها از تمام حقوق حقیقیشان دفاع می شود. شورای ولایتي کابل و ارګانهای اجرایی حکومت به شمول ستره محکمه و لوی سارنواله. بلاخره له ټاکنو وروسته د کابل د ولایتي شورا اداري پلاوی وټاکل شو. د دې شورا غړي وایي د کابل ولایتي شورا غړي باید د پلازمینې اوسیدونکو ته ډېرې اسانتیاوې برابر کړي او د حکومتي ادارو او ولایتي شورا ترمنځ باید جدي همغږي رامنځته شي. له اداري فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د کار له پیل کېدو راهیسې تر اوسه 55 دوسیې د لاس څېړنې لپاره یاد مرکز ته سپارل شوي دي. د لوی څارنوالۍ ویاند د دې خبرې پاکولو سره وایي له دې ډلې تر اوسه 3 دوسیې بشپړې او د یاد مرکز اختصاصي محکمې ته سپارل شوي دي. له فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز د روان کال د وږي په دویمه نیټه د فساد سترو دوسیو ته د رسیدګۍ په موخه خپلې چارې پیل کړې. د لوی څارنوالۍ مسؤلین وایي په دومره وخت کې دغه مرکز د اداري فساد 55 دوسیې څېړلې دي او د ډېرو اجرااتو لپاره یې دغه دوسیې له فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز اختصاصي محکمې ته استولي دي چې تر دې مهاله د دریو دوسیو څېړل پای ته رسېدلي او د نورو دوسیو په اړه کار روان دی. قابل یادآوري است که در این قضایا به تعداد 31 نفر فعلا تحت توقیف ما قرار داره در این سارنوالی مرکز عدلی و قضایی مبارزه و فساد اداری و سایر متهمین هم به قید ضمانت رها می باشند. از جمله 3 قضیه که معول محکمه شده بود، 1 قضیه زیر ما شما شاهد برگزاری محکمه علنیش بودیم. په همدې حال کې ښاغلی رسولی د 150,000 امریکایي ډالرو د غلا په تور د کورنیو چارو وزارت د یو لوړپوړي افسر له نیونې او د دې وزارت د یو مرستیال د دندې له ځنډولو خبر ورکړ. یک تن از افسرهای عالی رتبه وزارت امور داخله را که در قسمت اخز مبلغ 155,000 دلار امریکایی رشوه متهم بودن گرفتار و خود شخص تحت توقیف قرار داره. تحقیق هم پیرامون قضیهش جریان داره. لده ټول سره سره د مرکز څه موده وړاندې د حامد کرزي د نړیوال هوایي ډګر په شاوخوا کې د ځمکو د غصب په تور د شپږو تنو له نیولو خبر ورکړی و. ویل کېږي چې تر دې مهاله په دې دوسیه کې د ښکېلو کسانو څخه څېړنې روانې دي. د څارګرۍ ملي ادارې کارکوونکو هغه ماشوم د سړي تختونکو له منګولو خوشي کړ چې په فرا کې تختول شوی و. د څارګرۍ ملي ادارې د خبرپاڼې له مخې دغه ماشوم نوید نومیږي او نن تر غرمې وروسته د ځانګړو عملیاتو په پایله کې د سړي تختونکو له منګولو خوشي شوی او کورنۍ ته یې سپارل شوی دی. خبرپاڼه کاږي چې د دې پېښې په تړاو یې دوه کسان نیولي دي. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم.
د مستر ستر محکمې د یاد هېواد د پخواني ولسمشر محمد مرسی د اعدام سزا لغوه کړه. محمد مرسی په 2011 کال کې د پاڅون پر مهال د زندان د ماتولو په تور په لومړۍ محکمه کې په اعدام محکوم شوی و. خو اوس د مصر ستر محکمې د ښاغلي مرسی په ګډون د اخوان المسلمین ډلې د 5 غړیو د دوسیو د بیرته څیړلو امر کړی دی. د روسیې ولسمشر نن د امریکې له منتخب ولسمشر ډونالډ ترامپ سره ټلیفوني خبرې کړې. د کرملین ماڼۍ چارواکو ویلي چې دواړو لورو پر ګډې همکارۍ او په ځانګړي ډول له ترهګرو سره د مبارزې پر سر خبرې کړې دي. د دغو چارواکو په خبره دواړو مشرانو همدارنګه د امریکې او روسیې ترمنځ د اړیکو د پیاوړتیا په تړاو هم بحث کړی دی. د اروپایي ټولنې د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو د یادې وه چې د دفاعي سیستم د پیاوړتیا لپاره یوه کړنلاره تصویب کړه. د راپورونو له مخې د امنیتي او دفاعي کړنلارې پیاوړتیا د امریکې د راتلونکي حکومت د سیاست د بدلون پر وړاندې د ناټو غبرګون بلل کیږي. ډونالډ ترامپ د خپل ټاکنیز کمپاین پر مهال څو ځلې په ډاګه کړې وه چې د بریا په صورت کې به په اروپایي ټولنه کې د امریکې پر شتون له سره کتنه وکړي. د روسیې د اقتصادي پراختیا وزیر الکسی اولکایوف د 2 میلیونو ډالرو د بډخصنې په تور نیول شوی دی. روسی رسنیو راپور ورکړی چې نوموړي دغه پیسې د نفتي توکو له شرکت څخه ترلاسه کړي دي. ښاغلی اولکایوف له 2013 کال راهیسې د روسیې د اقتصادي پراختیا وزیر په توګه دنده ترسره کوله او که چیرې په نوموړي لګول شوی تور ثابت شي نو له 8 تر 15 کلونو پورې په بند به محکوم شي. اقتصادی خبرونه همشته خو تر زند وروسته. اوس هم څو اقتصادی خبرونه. دو ورځې وړاندې افغانستان د تجدید وړ انرژۍ د نړیوال سازمان غړیتوب ترلاسه کړ. د برښنا وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې د لمر، باد او اوبو له سرچینو څخه په زرګونه میګاواټه برښنا شتون لري او په یاد سازمان کې د افغانستان غړیتوب په دې برخه کې د نوې پانګونې لپاره موقع رامنځته کړي. دوه ورځې مخکې د بهرنیو چارو وزیر تایید کړه چې افغانستان د ملګرو ملتونو د انرژۍ د سازمان د تجدید وړ غړیتوب خپل کړی. د برېښنا وزارت وایي چې افغانستان د بالقوې انرژۍ د تولید وس لري او په دې سازمان کې د افغانستان غړیتوب د برېښنا تولید ته موقع برابره کړي. عضویت در این سازمان در واقع تعهد رو برای این سازمان بین‌المللی ایجاد میکنه تا اعضای خودش رو در قسمت از اینکه چطور اطلاعات رو همراهشان شریک بسازه، در پالیسی ها، در ظرفیت سازی ها و در مکانیزم هایی که میتونه پشتوانه های مالی رو برای تمویل پروژه های زیربنایی برای تولید انرژی از منابع قابل تجدید او رو سرعت ببخشه. نوموړی زیاتوی چې تر 50 کلونو پورې به په هیواد کې له لمرینو، بادی او اوبلنو سرچینو څخه 15000 میگاواټ برېښنا تولید نه در افغانستان یک پتانسیل بسیار خوب برای تولید انرژی از منابع قابل تجدید هست. ما خوشبین هستیم که با عضویت در این سازمان بین المللی بتانیم در قسمت تولید انرژی از منابع قابل تجدید کارهای عمده و با سرعت بسیار خوبی را روی دست بگیریم. اوسوس جنو پانګوالو او خلکو هم په انفرادي ډول د بادیا او لمرینې برېښنا تولید ته مخه کړې. د برېښنا وزارت وایي هغه پانګوال چې په دې برخه کې پانګونه وکړي دوی به ورسره مرسته وکړي او امکانات به هم په واک کې ورکړي. د MTN مخابراتي شرکت د 1500 زده کوونکو لپاره د معلوماتي ټکنالوژۍ، انګلیسي ژبې او مدیریت په برخو کې د زده کړې موقعه رامنځته کوي. بلخوا د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مسؤلین د یاد مخابراتي شرکت دغه کړنه د ځوانانو د پیاوړتیا لپاره اغیزمنه بولي. د MTN مخابراتي شرکت د 1500 زده کوونکو هلکانو او انجونو لپاره چې زده کړو ته لیواله دي خو د زده کړو د فیس د ورکړې توان نه لري د معلوماتي ټکنالوژۍ، د انګلیسي ژبې د زده کړې او مدیریت په برخو کې د هیواد په خصوصي پوهنتونونو او نیمه لوړو زده کړو خصوصي موسسو کې د زده کړې موقع برابره کړه. د دې مخابراتي شرکت مسؤلین د دې کړنې موخه د ځوانانو د تحصیلي کچې لوړاوی بولي. زموږ موخه د ځوانانو پیاوړي کول دي څو دوی وکولای شي چې ډېرې زده کړې وکړي او د خپل هیواد د راتلونکي لپاره ګټور تمام شي. بلخوا د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست له خصوصي برخې څخه هم غواړي څو پر ځوانانو ډېره پانګونه وکړي.
دی ټول شرکتونو نظمون غوښتنه دا دی چې شرکت سرمایه گذاری یوازې په دې معنا نه چې هغه پیسې را جمع کړي، بلکې په دې معنا چې هغه خیریه تعلیمی نور کارونه چې دی هغه هم مخته بوزي، لکه MTN چې د څو مثبت ګمونه پورته کړه. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر افغان وګړي په خصوصي پوهنتونونو کې د زده کړو د دوام وس نه لري او له زده کړو پاتې شوي دي. د اقتصادي خبرونو پای اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې. او په پای کې هم د هوا په اړه اټکلیز معلومات. د نن شپې خبری ټولګه همدومره وه. خاط او بریلی اوسئ.